اجي راه کلی اوچت پرانستی خټکی جی پرانستی خټکی نور فروټ چته خوړیا ستا خېټه درل شي ستا پړه باندې سلام کی جی ستا پړه باندې سلام کی او خټکی واخد داسې شه د واخد چې ستا خېټه درل شي سلام وت اسلام علیکم په خیر علی او داسې دیکو ولا کی مې دې تزا اسلام علیکم جی اسلام علیکم پلو جو ډاکټر لړم یو لک ولا راغیا په مې ته مې بوج دې 1500 روپے پیسه ته واغستو او وته وی خټکی خوړه زب ذات خود نه نه په پیس غواړم نه به ته په لیل کې ودرېږي په یو نیم سر لوپې تړلې دي کور ته وړه به ته به سره خی السلام علیکم دا خود ته کنا سه گپ لګې څه شي په دې خبره ستا د خلل لګې دا کور ته اوسه نیم خره نیم چې ته واچوا کو ته ګوړې نه خوګ نه و نو راشه ما شل ته زولا مولا مولا لری ماړه او نو څه شي خبر داسی مور کار کتنے انسان یار مطلب اسی نے چترا زخری ور کا آواز ولا ور کوما الا کش ٹائم پر رکھا سچل لے لگا سچل لے ٹائم دیکھ کا تو یارا مڑا دا بر ہوتا تب خپل بدون مان دیکھ کا تا کو سڑیا ہم کو نو بد نشتا ما تا سخو کو زما ضروری کا تا اشار کلا یارا تو خو بال خبر نہ لری سچل لے لگا خبر ور خبر ور لگا وعلیکم السلام خیر دے شکر دے شکر دی گورے جان غیب کڑے یار مڑا بس جان لے یار روزہ ر ٹائم پاسی کو بس منز دیو کو نہ یار منز کو ملانے دے کڑے مڑا مسلمان روزہ ر خلق روزہ سے بار نہیں سی خوچ عبادت پہ کیو کی منز پہ کیو کی یار تر منز نہ کیو بس خبر دے ٹک ٹک کو موش پزما مڑا سے خوشی تش گر زرا گر چا تے وی چا تے خبر دے چا ما خود تا نہ دی ویلے مڑا خبر لگ دی خبر ما تا خبر تا وکی ما خود تا یو خبر کو دزا اشارہ ما تا دا ولې یار څه دلته کار کتل دي یارا مړا ته خلکو روجي یا او دې خبره نه پويږي مړا نو تاسو تا په ځان ډیره بوج کړی دا کنه یار دې څه سوارو ځنا کنه سوارو ځنا مړا سوارو ځنا کنه یار مړا کار کتل سوارو ځنا روجا
ولی سچل دی ولی ولی خاص دی ولی ما مړه بیخی شرم راغسته دی دې څه مطلب روزه منی سکنه چې نشي نسلی کلی کې درنه کس پات نشو ار کس سره تا جنگ کو غصه په اسلام کې اسی مارا مده او تیر اپ روزه کې خلق روزه نه نشو غو تنگول نکی مړه ځان له دې کار کتل دی یارا آینده کو ته مولې دې قسم دې رزمه کنه تم بو ما Para da huga toro wagasta. Rasha bachi de para. De khair de khair da. Che pada maze ka sha maza za. Ana guzar rahi guzar rahi. وګوره څه شي وله چته وله تم علیکم چی چه نه چه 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 وره پوری کی تا دې څه پرې دا کنه دا دالک دیو پوری کی او دا څنګه راته کوي کیمرې ته میرا مولا مولا Прекинал, когда вы сидите. Поля похай растапа, где сакарди. Ну, вы хури, чем со? Ну, хури, пока не стапа. Ты где, кана? Эй, омен, на. А ты не дачеп с бьяу, а на гасту, да чепс кейда. Да, я. Там да. Чай, روزہ میں چا بوچ خونه دی بوچ نه چا زور شه